سلامونه دې ټول درنو ویدونکو ته ورسېږي لیدونکو په هیله ده چې په صحت راته پروګرام ورسې ساسي ورو رحیم ځای بیا ساسي په درنو چوپړ لیدونکو نن بیا د غریب له سرسنګ یم د غریب جونګړه کې یم تاسو په تصویر ګوري چې نن دغه کوټنۍ کې یم چې په دغه کوټنۍ کې دغه کورنۍ ژوند کورنۍ د ناخوالو د دردونو سره مخه ده ژوند کې ناخوالې ډېرې دي تاسو په تصویر ګوري چې په داسې ښکېدلو فرشونو باندې دوی ویلې کېږي په داسې فرشونو دوی داسې حالت ده چې تاسو په تصویر ګوري راځئ په دغسې حالت کې به د ترور غږ اورو چې د زړه درد یې څه دی او تاسو ته څه بیانوي قدرمنې ترورې خپل پیغام دې در وسپ بله او مهرباني وکړئ خپل د ژوند مشکلات خپله غریبي دې شریک کړئ. زما داسې ژوند دی چې ډېر عملیات شوی غټ عملیات دي بس راسره نشته چې زه پېر دوای ځان ته واخلم هغه سیمې پراته دي څلور ورځې موږ را ډوډۍ خوړلې نو دا ماشومان راغلې مورې ډوډۍ راته دلته ځم په جړا دا ماشومان هم په جړا زوی ډوډۍ کوم ځي نه کوم یو پنځوس باندې دوس شیشه زر دنیا د تیرې نه چاوان دې دې موږ باندې خراب دنیا تیرې شپې هغه د سپاګل نه زما د غوې خې دې نو سي چې دا کوم نه چې زکات را کړې و هغه ستې دې اوس مور هغه ستې نه شو چې لا ژوند د خپل ته وي بیا وې لا شمه یا په کومه یا د خراب دې سپاګل دې ته نه رسي نو زما لیا کوم زینه کوم دونکو خبرګۍ مات اواز دی د سلګۍ غږ دی د زړه درد دی چې اوس د تاسو سره شریکېږي تاسې په خپله اورئ خو واقعا داسې غږ چې څوک اوري زړه به یې ماتېږي زړه به یې ژړېږي داسې ځای کې چې دوی ژوند کوي په داسې حالت کې چې دوی ژوند کوي او تاسې په خپله د مورکۍ پیغام واورئ د زه وینا ته هېڅ نه کړم لیدونکو په دغسې وخت کې باید د غریب سره ودرېږو او لاسنیوی یې باید وکړو نن به دوی ته هم مرسته ورکولیدونکو مرسته د جاوید رو چې د امریکا څخه رسولې ده سره یې نور د کورنۍ غړي هم شامل دي ورونه یې دي همدارنګه نور هم خو چې ټول مقدار یې دېر زره دوه سوه نوي افغانۍ دی چې په دغه مقدار کې پنځه ویشت زره دوه سوه نوي افغانۍ د غریب لپاره وقف شوي دي البته چې دا خپله د پنځه کورنیو لپاره دي چې دوه سوه پنځه زره دوه سوه پنځه زره افغانۍ د څلورو غریبو کورنیو لپاره دي لیدونکو هرې کورنۍ ته پنځه پنځه زره افغانۍ په بخښنې سره د قدرمنې ترور درد دومره ډېر و چې اوس خبرې غلطه شوې لیدونکو چې البته پنځه ویشت زره دوه سوه نوي افغانۍ د پنځو غریبو کورنیو لپاره دي چې څلورو کورنیو ته پنځه پنځه زره افغانۍ او اخرنۍ ته پنځه زره دوه سوه نوي افغانۍ پاتې چې کوم مقدار دی د لیدونکو پنځه زره افغانۍ چې دوه نیم زره افغانۍ د شاهجانۍ ترور دي او په څنګ کې د د دې رنادو له خوا نه هم دوه نیم زره افغانۍ دي چې هغه د نورو غریبو کورنیو لپاره وي چې موږ له تاسو سره شریک کړي راځئ نن درېیمې کورنۍ ته راغلي چې دوی ته هم پنځه زره افغانۍ ورکړو د قدرمنې ترور درد ډېر و چې تاسو پخپله واورېد زره افغانۍ دوه زره درې زره څلور زره دا هم پنځه زره خو لیدونکو دا بسنه نه کوي راځئ خپلې مرستې ورسره وکړو دا من سره آباد ودان لري چې موږ هم یا جزان باندې دی مرسته کیا موږ یا دی مننه کوم لیدونکو د ګلالۍ او سترګې هم سری دي له اوښکو ډکې دي او سلګۍ وهي ځکه مور یې هم ناچاره او بېوسه ده او بچیان یې هم په دغه حال کې تاسو په خپله تصویر کې ګورئ لیدونکو خبرو ته نور څه نه لرمه شمېرې ستاسې په چوپړ کې دي د سکرین په پرده ګورئ راځئ په دغه شمېر اړیکه ونیسئ د دې کورنۍ لاسنیوی وکړئ مرسته ورسره وکړئ نور هم په پاک خدای سپارم د الله پاک